بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو تاسو ورو تاسو ملګری سديما ډیر و خوش ویډیو مینه شیر کړم راشش نن یو ویډیو شیر کو لکه مسلې وی ګرشو نو واپس می کم بیک کړی دی من سره اوسې چې لکه باران وشي د کلی ماحول څنګه د هار ماحول څنګه د کلی ماحول څنګه نو ما سره اوسې چرته زیم راځي چې